یو بچی قربانی ورکړی دا مور د پاره خپل جګر مور د پاره ورکړی دا مور ژوندې او بچی د دنیا نه لاړو. اول خو سلام کوم تاسو ته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډیره مننه د تاسو چې کوم خوريو الله پاک دغه ته جنت فردوس ورکړي امين. او تاسو چې کوم تربیت ورکړو ویل ډن موږ په تاسو فخر او ویاړ کوو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. شروع پر احمد الله چې بخونکو مهربان دی. قدرمند مردان باغرم کې موجود یم او داسې واقعي دراغلی یم چې زه خپل ایران دی ویره ما ډېر خبرونه کړې دي ډېر پروګرامونه مې وکړ. یو بچی قرباني ورکړې ده مور د پاره خپل جګر مور د پاره ورکړې ده مور ژوندې او بچی د دنیا نه لاړو. قدرمندو تربیت خبره شي نو زه وایم په دغه خلکو فخر پکار دی په دغه خلکو ویاړ پکار دی یار چې داسې پښتانه خلک یو بچي له داسې تربیت ورکړو چې بچی لاړو او مورکې ژوند بس شو. قدرمندو زما ډېر خبرونه ما کړي دي ډېر پروګرامونه ما کړي دي چې بچی مور ټارګټ کوي بچی پلار ټارګټ کوي بچی د مور دپاره ناسور جوړیږي بچی د پلار دپاره ناسور جوړیږي. ډېر خبرونه مې کړي ډېر پروګرامونه مې کړي دي. نن سبا بچی سره ټایم نه وی چې مور لا ټایم ورکې نن سبا بچی سره ټایم نه وی چې پلار لا ټایم ورکې نن سبا بچی سره ټایم نه نن سبا بچی موبایل نه روزګاریږي. یاره خو زه فخر کوم او یار کوم د مردان واجد خان باندې چې واجد خان الله دې وبخو. زه سلام کوم د دې فیملی ته چې داسې تربیت واجد خان ته ورکړو. واجد خان خو لاړو خو مور دپاره یې زندګي بچ کا د مور دپاره یې ژوند بچ کو. قدرمندو زه زما د خپرون دغه مقصد دی چې ډېر ځوانان شته ډېر تکړه پښتانه شته چې هغه سوچ وکړي هغه سمجھ وکړي چې زه به هم واجد جوړېږم. واجد قدرمندو واجد نومې شخص الله دې وبخي چې هغه مور دپاره کومه قرباني ورکړې وه. یو خو خوشحاله هم ډېر یم چې یاره زما یو پښتون زما یو ځوان قرباني ورکړه او بل خو خفه دا یم چې ځوانو الله پاک دې وبخي ځوانو خامخا کور کې بیا فیملی ته پته لګي دغه ماما ته به پته لګي دغه بچو ته به پته لګي. خو زه یو خبر وکم چې الله پاک دې دغه څه بچي هر چاره ورکړي الله پاک دې هر کور کې واجد خان پیدا کړي. ځکه واجد چې کومه قرباني ورکړې ده دا د پاکستان لپاره یو فخر خبره ده ویاړ خبره ده چې الله دې هر واجد بچي کې هر کور کې د الله واجد پیدا کی. قدرمندو مامې را سره موجود دی. اول خو سلام کوم تاسو ته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډیره مننه د تاسو چې کوم خوريو الله پاک دغه ته جنت فردوس ورکړي امين. او تاسو چې کوم تربیت ورکړو ویل ډن موږ په تاسو فخر او ویاړ کو. سبا وایي شي تاسو الحمدلله ثم الحمدلله زما خو ډیر زیات کردار نو مور چې لکم تربیت ورکړو او بیا زما مور دغه نیا دا غیم بګې ډېر لوی لاس زما مور د الله پاک وبخي 2009 کې هغه پاسې وه هغې کردار هم زبردست و زما مور وه او د واجد نیا وه دې دواړو په شریکه باندې او نه ډېر ښکلې دغه ورکړی زه خو اکثر سړي خو باري د سړو خو دونه ګړه خو راشي کور ته بیا لاړ شي د پیسو مشین شي خو زیات کردار چې زما د مور او د واجد د مور بیا الحمدلله سره چې کوم دی نو د واجد ترورانې مې نورم و الحمدلله خو زیات کردار پکې دی د هغې په 400 پنشن هغه وخت دی په هغې کې هغې په دې باندې دا تعلیم جاري وساته او بیا وروستو تقریبا 1400 ته شو دواړو باندې ګریجویشن وکړو خو ښکلې به دغه باندې مور له سودا راوړل د بار کار کول کوجرې لا بیټک له کوم څه ډوډۍ وړل او میلمه پېژندل د ګاونډي دغه پېژندل داسې تربیت یې ورکړو. ما ته یو ځل یاد شي په روژه کې روژه ما د ټایم او چې بانګې وي مور ورته وی وی دا لوښی د پلیټ د پلانې کارو پلانو کار ورکې او دغه د باندې روزه وي چې ما سما کجوري د روزه ما ته لاس کړو او تګي مجو بوس کم کنه ګور د تربیت یو طریقه ده بالکل جی انا جو خو زما روزه ده تګي ما او دوخه ما دا یې ګټه جوړوله چټانه جوړو کانه ته جوړو انا دغه شان دې مېندې دا زه دې مېندو دا ور کومه دا پیغام ور کوم چې پلیز الله دې بارا د خپل بچو له وخت ورکې بچو نور څه نه پکې وخت ورکې بچو له بچو وخت واړي مینا واړي زه بارې ما امریکا کې صحیح دي الدغه ما ډیر لیدلې دي د ما یادلې د خپل سرجری شو زه به هغه ته ما د کلینیک ته فزیوتراپی ته بارا صحیح دي نو امریکن خزه ناشته نو هغه د فزیوتراپی و نو یو لور دی خانه ته ورونه او دوه سره کتابونه لګیا دا سره دومره ټیم ور کوي خپل بچو ځان سره راوصل کلینیک دا اپوینټمنٹ د دې دی وزر د دې دی او دې دوران ګوزا مو شم دغه کوم هرې مور رضی الله پاک قوت ورکی چې داسې په څول تربیت ورکی چې د خپل بچی داسې په داسې ټک داسې ولین روان کی چې هغه په هغه او د دې حل او د دې سګران خبره نه ده او چې دا مېندې او دا پلان لګوندري دغه نه ځانو بسي او هغه ته توجه فل ډیره مننه حاجی صاحب تاسو هر خبره په ګل بدله خبره ده قدرمندو حاجی صاحب خبره کوي هر مور او پلار ته چې بچو له دغه تربیت ورکي بالکل یره بچو له دغه تربیت ورکول په کار دي چې سبا یو مثال جوړ شي او واجد خان یو مثال دی دا بچو د پاره دا خلکو د پاره چې کم نافرمانه دي دغه د پاره یو مثال دی نن سبا زما ځوانان او زما چې کم نوې کول هغې ټیک ټاک او پبجي نه فارغېږي مور ورته آواز کوي پروام به نه پلار ورته آواز کوي پروام به نه واجد خان یو مثال قایم کو چې خپل مور له خپل جګر ورکو سید واجد خان خلاړو خو دلته یو مثال هم جوړ شو چې داسې مشران پکار دي داسې تکړه خلک پکار دي چې هغې بچو له دغه تربیت ورکی چې څنګه واجد له تربیت ورکړو قدرمندو دا بچی را سره هم موجود دی پلار یار پلار نه بچی ډېر امید لري ډېره تمه لري او بیا داسې مرګ شوی دی چې د خوشحالۍ مرګ هم هم ورته زه ویلی شم یاره دا خو یو قرباني ده دا خو یو مثال دی واجد خان یو مثال جوړ کو بچی څنګه وعلیکم السلام خیر خی نوم دې څه دی مصطفی عبدالعزیز ماشاءالله ماشاءالله مصطفی خان ابولاړو وفا شو جی مصطفی ابولاړو امید لپاره قرباني ورکا قرباني ورکا اور اخو جنت فردوس ته لاړو جنت ته لاړو کنه مصطفی تاسو سره بابو سنگو ابو بجوان څنګه تیرولو مونږ سره بچ بابا نو هغه با لکه زموږ هر خبر منله او لکه چې مونږ ورته سوي هغه به روړل اور چې مونږ به لکه هر سر مونږ به نه قضا کوله تاجو د لا پاسره 2 غنټه مخکې 1 غنټه مخکې اور تاسو له ټایم درکولو ها دا شب به در سره لګولو به ماسوتن بجې لکه یخني ونه مونږ به سره ګپ شروع ښه ناس به ور سره او جی بیټ کې ښه دا به څه خبره څه خو به درته یادي که نه چې بس لکه چې مونږ ورته څه ویل ته به بوتلو لکه دا به نه وي چې نه نه پکې نو او جی هر څه ښه او جی اور سکول ته به یې چې واستولې تا ته خو به خامخا وي که نه چې بچې څه به جوړېږي او جی ما ته ویي لکه کار کوا اور لکه وی ناشته به ساره کې لکه اور سبق به په ټایم وي لکه په مونږ به هر څه کول هر ارمان به برابره ولو او سبو نشته ابو خو یادېږي اوس که نه